دا غلطي دي ولي كرده تنگ شو ما دا غوية نزكا مي وكرده دا چانا تنگ شوي ولي تنگ شوي پس تنگ شوي تا تا دا ننسا بازوانانو پتا دا چه قادم مخلی پارتي قادم مخلی پارتي تا دس ولي مجبور شوي چه تا تهوه چه پارتي وكا مال دي جڑا را وستا ما اك بيدن کرده خلق وجني او بے وسن خیدی دزڑ پ زخم کے میت کشنی اوبش شروع پنم در رب ذل جلال چتیر بہن کے مہربان دے قدر مند اوریدن کو یو پہرا بیا تانے ترا گلے بیا مجرم زما شات ولار دے بیا ہم ہا غتانہ دا بیا ہم ہا پولیس تھی قدر مند اوریدن کو زما زیاترا مینوال ہم دغه خبر کی چتا ہرا پیرا مایک دراغستی او تانه تزی او د مجرم سره ولاړی زما مقصد هم داوی چې داسې مجرمان تاسو ته مخې تکم او هغه شان غلطیان تاسو نه کوي زما مقصد هم دغه یو خبره ده مجرم څه غلطی کړی دا څه ګناه کړی دا ته پوس په مجرم نه کو او د سچو سیم نه راځي مونږ سره شي راځي السلام علیکم سچو صاحب وعلیکم السلام سچو صاحب اول خو تاسو ډیره مننه ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو په ډیر کم وخت کې ډیر خطرناک مجرم گیر کو خدا را ته وای چې د جرم څه کړی دی او د گیر څنګه کړی شو تاسو څنګه گیر کو دی سر خبره داسې ده کنه د یو غټ جرم کړی دی ونې توی کړی ده او چاړې کړې ده او ټولو کې بلا کامې خپه کړی دی د یو وړوکی غټ کړی وو او بس هغه د نور خبرې ورته دا وکړي چې داسې داسې ووایم دا خبره خو صحیح ده چې د چاړه راښکلې ده وینې توی کړې ده او هغه ټول د سچو صاحب خبره هم دا ده چې هغه خاندان اوس خفه دی هغوی دا وړوکی را غټ کړی وو وړوکی په دې باندې به څونه خواریانې شوې وې څونه خرچه به په ده باندې شوې وه هغه چې کوم دی په لږ ساعت کې دې مجرم راګیر کو او چاړې پراخ کړه او وینې توی کړه ښه سچو صاحب دا راته ووایه چې دې تاسو څنګه ګیر کو دا هم د شپې دوه بجې ادلشه د کور ګیر کړی وو او سن یا شار کار کړی وو او موږ پسې دم ولاړو دوه بجې هم ګیر کو دلته هم راوستو ډیره مننه سچو صاحب چې د سچو صاحب خبره دا ده چې دوه بجې چې کوم دی د علي شادي په کور کې مجرم برآمد شو خو دې مجرم داود شاه ته کال کړی وو چې یاره زه به تا سره شپه وکړم خو د داود شاه کور والا محترم سونیا شاه چې کوم ده هغه په هغوی باندې را الټه شوه او دا د داود شاه ملګری هم دی خو سونیا شاه چې کوم ده هغه را الټه شوه او په ده باندې رپورټ وکړو تانې ته کال وکړو چې مجرم موږ سره دی نو زه په دې خبره باندې د سونیا شام ډیر شکر گزار یم چې هغوی پولیسو ته اطلاع ورکړه او مجرم یې د دوی په حواله کو راځي مجرم سره یو څو مختصر خبرې کوو سلام خو در باندې نه اچوم ځکه چې تا دا کار داسې کړی دی چې د سلام قابل نه دی خو تپوس به در نه دومره دا وکړم چې جرم دی ولې وکړم صاحب جرم سره به ګورو شعر نه کوس کې سامې پکې بنده شو مرمه ده نه دا خبره خو ما سچو صاحب ته وکړه چې دا په ده باندې یو پرده ور واچوي په دې مخ باندې چې دا مخ دنیا نه ویني دا تور مخ دی دا سخا مخ دی دا بدرنګ مخ دی د جرم کړی دی ځکه بدرنګ مخ دی ګینې دا ډېر ښکلی مخ دی دا شستې سچو صاحب ذهن لري کوي چې دا دنیا یې ویني ستا مخ کاره شو ته خو ډېر کم عمرې دا ولې ته خو ډېر کم عمرې تا ولې دا جرم کړې جرم مانې نه مخ په صاحب جیل کې ښه خوشاله ما خو دې مې کون والا نه دی دا دوی نه تنګ رااله مدا جب یې خولې کې را منډي او دسی کوي دا پخه شو نو ولې تا له ډېر مې کون والا رااله هغه خو با جرنالیزم کړی نو ما خو لسم کړی دی هغه خو دومره تعلیم نه دی کړی ما خو ډېر تعلیم کړی زما خو حق جوړی کې زه په تانه کې ودرېږم او تانه ته پوسو نه وکم ته ولې تنګ شوی دا که یو مایک ته او 140 کسان لاړل بدل شو خو مایک بدل نه شو زما د توبې د که یو مایک ته راځي او سدي کړي او سدي کړي تنگ تیر عالم ته سي مجرم بتا سنی لیدلې چې په جرم نه دی خپه د مایک نه تنگ شوی دی دا مایک د ظلم خلاف چتیږي
دا مایک ستاسو غونډې خلکو ته ودرېږي او جد صاحب ته مې ویل ته ما پانسی کوي ولی خو بس مایکونه والا رالی لوی نه به پانسی کوي موږ ته خپلې تپوسونه کوو چې موږ له جوابونه راکړي چې بیا څه کوو ورېږه ورېږه دا خو لا نور مایکونه والا پاتې دي ټول دا دا ژبه چې دې نه پخه شوې دا خوله دې نه پخه شوې نو چرته دا مایکونه والا راکېږي ولی به د سوالونو تپوسونه راکېږي نه پیسې چو سې د ډبوم اکه ما چاړه باندې مې چې هغه کار کړی دی پاک چاړه مې ځان لال کړی کو بل مایک والا رالی ته ورته ته بل مایک والا م راځي ولی به نه راځي راځي با غلطي دی ولی کړی دا قسم دې چې ځان ولم خو ما دې قسم چې چو سې چې چو سې د خطر خلاص کړو پکته پکته خلاص کړو مجرم خطرناک دی چې چو سې چې چو سې پدري کا پدري کا دی خو وی وا وی وا وی وا پیلا وی وی نسا دا ولی دا ته دومره خطرناک چې توس دی چې اوس یې ټوپک ته دی لاس واچو ودرې غسی دا بس یو سو ته پوسونه در نکوم زما یو سو ته پوسونه نه کوم اوس په ما باندې راتین شي ها ودرې غسی دا دا غلطی دی ولی کړی دا تنګ شو ما دا وینه زکه مې وکړله د چا نه تنګ شو ولی تنګ شو پس تنګ شو تا ته د نن سبا ځوانانو پته ده چې قدم مخلی پارټي قدم مخلی پارټي ته د څه ولی مجبور شوې چې تا ته وی چې پاتې وکا مال دې چڼا را وستا ما په دن کړو مرګری را پسې کور ته ناستو وي موږ له پارټي کې دا دا دې دا د نن سبا نه مرګری دي چې په دې باندې جرم وکړو په خپل باندې ګرځي تا باندې څه جرم وکړو حال دا ویلو نه دی حال دا ویلو نه دی ولاړه وبا جاړمو جاړمو غلط کار دکړې اوس جاړمو پیخمانه ډیر پیخمانه جرم باندې خپای ډیر خپای ما وایا عوامو ته څه جرم دکړې بار ولاړه و کور نه مې چاړه راوړو بار ولاړه و کور نه چاړه راوړو دب دقه چاړه څنګه راخکلی ستا څنګه ستا څنګه لاس ورتو او لاس ورتو دا غی کور والے باندې دلته ستېږي کاکام پټانه کې ولاړ دی و دا ما وړو کې راغټ کو او ترالی تا پیچاړه راخ کلا ولی ولی کې داسي څنګه ته ماته کې سو کدا دي څنګه رونی ولا کم زه ته دی بوتلا چې تا پیچاړه بیا راخ کلا دا د شاپتو کاکا خواته ولاړ و د کوغې خواته ولاړ و کور خواته چاړه مې د کور نه راوړله خپل پړې مور څخه خواته پروت بس را روان مې کلا بو متلله کم زه ته دی بوتلا شاړو زر زیرو سر ته مې بوتلا جرم بنه پټه صفا خبره کوا چې بو دتلا نو بیا دې پسو وتاړلا اغه خو بډېر سلګي والی اقا خپل پړې باغې مولا وتاړلا خپې مولا وتاړلې بیا دې سو کړل وایا وایا خبره کوا خبره جاری ساته او سټ نو ولا دې سي قبلي سر تکو او الله اکبر مې پیوستو د یو نیم کال وا د یو نیم کال په چونانی ولا سومرا بوا ابو سومرا وا غلطی دې کړې دا خو جاری و ساته چې کله دې الا لکړه اغه چې غوالي تغیر ته پته نو پزان نو مپوي شه بس یو قرمې ترا کاګه دې او بیا دې سرمن سره سو کړ بس سرمن می به مولاد وکسان نو اوس یو غلې پیسې ورکې په غوې می دې سرمن لره کړل زما ما نور نشو کولی او دا هغه چیلې کوم چې تا حلال کړه وړه ما شو مچیلو کوي تا چې کوم حلال کړه دا غې نه د سرمن لري کړه غوخه دې بیا چرته یوړه اقاغه دلته چولاړې مکه کسان لمه ویوړه لکه نه چا چې نه پرې خو دا ما کچه غوخې ځان لو خورېږي بولې کچه غوخې ځان لو خورې جرم ثابت شو مجرم خپل جرم قبول کو خپای توبه مې ده د سنه تنگ شوی دینه دینه تنگ شوی ما وی د ژوند نه پتاګ شوی دی وی د دینه تنگ شوی ما د خبرونه را غونډوم قدر من دوریدون کو څنګه چې تاسو د مجرم خبره واورې دي مجرم دغه جرم کړو چې وړه چې لکه د کور مخینا کولاو کړو پټو ته بوت لول ته زبا کړه لاله کړه او هغه غوخه چې کم دی هغه د مرګرو لپاره کړو مرګرو نن هغه مرګری د خوا کې نشتا نن هغه مرګری نه در دیږي په د باندې دی یوازې په دې تانه کې ولاړ دی وال بخوري عدالت ته بزي عدالت به بیا سزا وري هم دې خبرونه سره خپل روح شهاب دي لور کې اجازه پلی الله مسپارم د الله